بسم الله الرحمن الرحيم. انتهائی قابل قدر و احترام معزز سمعین یمنگر سوال کئی شریعت پرانا کے انسان یعنی نرینا کس دبرا سطر حدود زدی. الجواب وبالله التوفیق. معزز حدیث کی درجی انسان یعنی نرینا کس دبرا سطر حدود دا نمنا تر گھٹنوں پڑے گی. لیکن بیا بدی کی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اختلاف دا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی تھے حدیث کے نمنا تر گھٹنوں پڑے دا انسان یعنی نرینا کس دا برا ستر حدود دی. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی تھے نرینا کس دا برا د ستر حدود اغا نمنا تر گھٹنوں پر دی، لیکن دغه نوم دا ستر کې داخل نه ده. امام شافعی رحمت الله علیه فرمایي چې انسان د برا ستر حدود نمنا تر گھٹنوں پر دی، لیکن گھٹنا کې نه ده داخله، دغه نوم دا ستر کې انسان یعنی نارینه کس د برا ستر کې نوم داخل ده. زموږ ځکمندو او ښه بهتره خبره ده او احتیاط هم پدې کې دا زموږ تاسو احتیاط وکړو، احتیاط باندې عمل کوو، نو دواړو باندې عمل کوو. نمنا تر گھٹنوں پرې دا نرینا کس د برا د ستر حدود دي، نو دغه نوم هم په ستر کې راشي او دغه گھٹنې هم راشي. که بالفرض بیا انسان د پر څه مشکل وي، نو بیا بر صغیر یعنی انډیا او پاکستان کې تقریبا 99% دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب ولا خلق دي. نو جمهور مذهب پیدا ده چې انسان یعنی نرینا کس د برا ستر حدود دا نمنا تر گھٹنوں پر دي، ولیکن دغه نوم دا د نرینا کس د برا ستر کې هغه داخل نه ده. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.